हाँ योगेश मोरम दरी आदेशवा तुमरा साथ में चरता वही योगेश बोले हाँ तासु किने जाता रोटे राउन नाखला बच्चिया ऐसा नहीं मैं डॉडी मर बच्चिया पैसे जिस वक्त असुन मिलावशी तो खुदे शुक्र पकार दे तम मुखला मोरे तमोर पर मक्की से जामन रोटे उखरे मैं तमोर जर पकल बकलार शी शमा शमा खुश है तस राख रहे ताजे बच्चो सरकिन रोटे उखरे तस बहुत बिशवी है लो गेना तंदे आखेस्तें तंदे मल कॉल रपार शराबो आजद्दे और शराबो रपार पैसे बस पैसे ऐसी हुई निश्चा मसरा जाग निश्चा निश्चा हर वक्त खुद ही ना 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 तेरी निश्चा निश्चा खुद हमारा कुर निश बना कर दे पूरे के क्यों करो दल में दर्द तो ऐसी दिखें कार मका बस मजबूरी था पति को एकदम से दखावन पहाड़ के दुखते हबके ये पहले सो कम ना अगर देशी उन्नत तो कोई तदे जन में हुमर खाते शराब आदत को जमा काली खर्च को तो को तो सामान्य खर्च को हल्को निकल को उसे सुनता मासरा निश्चा दे पैसे बस बिना उसका जमा बिना उसका बस शराब में सही शराब बशंत सही सजरे बिना उसकम कनक मार हुनी करे ऐसा चले कल को दामा हुनी करे वही जीवन चला बल बार बाश कत्तम मार हुनी करे न तोड़े न मार के बस तावी न उसकमा दादी दादी मुझे खसका खुमोट में समवाया सदुए तासो कसम अता ताने बसो ग्राने ती तासो बदमखो अता ताने बसो ग्राने ची नन जवाद इंसान के मत सड़े अदा दाश पालस रुपए बांधे मिलावी की पालस जमा प्लान में जोड़े गई बदबख्तो वृक्ष जाई जमा जमा दा खुदा तो मनलो तो तैयार नेम चे जमुंग पकोर के पैसे निष्ठा मान अब पटा पटा एक दे वाले मान तो मालूम न दर सो वो लाच नंदु दा चोले पैसे पटे रोबस आग जू बोली गए जमा पूरा दश पैसों में आज तो शराब खुदा दा पाल धमावा मोड़ा दाखू जमीन आखिरी असरा था कदा खर्च नुमाशुमान बदल एक मिले बच्ची बड़े सा लोग हैं ना मेरे तनो सकारो का खुद जबर शराब लो बगैर मुल शमशमो जा जुलम निकली तो तन मत कौन दया उमा का ना फना ना फना ना फना ना चला बगैर में गनी में तो बदला तला तक ना ना सदर पैस ने बेन यो सदा खुद तला तुम बिया पच्ची बवान नखली यो सा उस पंचन तेरोल ग्रांडे क्या बम हर गुम क्रांची या खुदाया मैं प्रखदेशम नरगे देशम वे जुगुरों दा तमाशा को रोजाना दिन तक की आ दे तो बोल दे रे की दिन का मैं खाऊं तक तो स्टार्ट से कर जाय रे चेक बस मो को दे दे बोले आ तो बाबा काम तो नन पदे खबर अपोशम चार खलक तेरु ख्यारो चलनो को पैदा के दो बे पसमा का जंदे खैती जमा सा खुनिश्ता दे खुद कवंडी पे हैसियत यो तपोस पदर ना जरूर कुन चिता सुलम बता कमी तस कमी तर सोचे गत्ते नो रुखदार रिश्ता बाकी भी तो बताए बादा तुम्हें फर्ज करन से यो पुख्ताना खुदे इंदोर जान और पुख्तानी खुदे सुलम जोर पे उगलेशी किला नशी को दे रुस्ता दा जस बातो कदर कुन खुदे सोच उड़ेन चिदा वालो भी सके ताला सा देन्यासा जरूर दे पर इंसाफ न दे
هغه که په کاڼي کښې چنځي لره څوک ورکولی شي نو دوی له به مې ضرور ورکړي. که ته بد ونه ګڼې نو زه ستاسو خدمت کولی شم. تاسو هر کله م دا ویلي دي او ما همېشه دا جواب در کړی دی چې د امدادګداره ناوې نه کونډه وي. پوه شوې؟ تاسو هر کله م دا ویلي دي او ما همېشه دا جواب در کړی دی چې د امدادګداره ناوې نه کونډه وي. پوه شوې؟ شمو به خود شیر هغې ماشوم کېدو والی دی. یتیمان شي مونږ پلار مړ شو. نه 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 سما بچو، یتیمانان خو هغه وي د چا چې مور نه وي. تاسو خو مور شته، تاسو کښې دی زه در روټۍ راوړم. ته السلام علیکم. مړی هم تا خو به وې که نه چې د امداد حقدارې ناوې نه کونډې وي. اوس خو به ستاسو اعتراض نه وي که نه؟ اعتراض خو مې نشته، خو دا هم نه وایم چې څوک اسې په ما زړه وسوځي. اوس دې نه سوا بله لار هم نشته. د ماشومانو خېټه ساتلو لپاره دا ماشین اخري سهرا وه او هغه هم ماته شوه. اسرې تل نه پاتې کېږي ماتېږي، خو دا راته ووایه چې ته در سو ولې او څه دپاره کې؟ تا دپاره زما مطلب دی چې د ګاونډي په حیثیت دا زما حق دی. ګاونډ کښې خو نور هم ډېر داسې اوسېږي. ولې د مطلب نه بغیر څوک چاله څه نه ورکوي؟ د خدای په دې کښې فرق صرف دومره دی چې ځناور د شرافت صادر تار تار کړي او انسان همدا صادر ورته په سر واچوي. تاسو خیالات خو ډېر ښه دي. کارونه مې دېنه هم ښه دي. ما له چېرته د نوکرۍ بندوبست وکړه. اوې په دې خبره خو ما د مخکې نه سوچ کړی و. زما یو دوست په لاهور کښې دی، هغه ته ما لیکلي دي. هغه وایي چې څنګه ته راورسې نوکرۍ به ورته مېلاو شي. لاهور؟ اهو ستا دا سفر آپ بچوں کی بھائی اور نئے انقلاب راولی کل بزو آلتا چالے چیزوں کرے لڑا گلیم اس اچھتا پیو آجت تشتا پاگا ہم دل تکی دے کنے کے داگا جو تک کمرہ کے دے زواشا ورس رو بینا خگورا دیو خبر خیال ساتا چې هغه چېرته در نه خفه نه شي. که تا هغه یو ځل هم خفه کړو نو بیا به هغه ځای ته ورسې چېرته چې لوږې او شرمندګیا نه وي. نه نه زه به هغه نه دې خفه کړم. زه به د هغوی وړاندې لاس په نامه ودرېږم، په خپو به ورته پرېوځم او د وړو کسان به ورکړم د نوکرۍ دپاره. زه به د هغوی هر خدمت کړم. که د هغه هر خدمت دې وکړه شو نو بیا یقین وکړه چې د ژوند هر خوشحالي به ستا قدمونه ښکلوي. زه ورشه ورشه سلام کوم خان. خان صاحب زه د کور ټول کار کولی شم، جاړو وال، لوښ وینځل، روټۍ پخول او جامې جامې خو زه ډېر ښې ګڼلی شم. بس تاسو ماله خپلو خپو کښې ځای راکوئ. ستا ځای په خپو کښې نه، زمونږ په زړه کښې دی. چې زه څه پوه نه شم. د ګلو لښتې ناپوهه خو هغه وي چې لومړي ځل راځي. تو خوښیار یې او بیا جابر خان مونږ نه ستا په خوله غوښته قیمت وصول کړی. زما قیمت؟ ستا قیمت، ستا د ځوانۍ قیمت، ستا د حسن قیمت، ستا د حیا او د ادا قیمت هغه ما نه اخیستی دی. ما پرېږده خان صاحب، ګوره زه داسې ښځه نه یم. زه یو شریفه ښځه یم. ته چې څه ګڼې زه هغه نه یم. زه صرف نوکرۍ کول نه راغلی یم. نو بیا له غره څه لکې؟ تنخواه ما اډوانس ورکړې ده،
بس تا کار دار چې زما خوال را شا زما د جذبات اور سوړ کا بس زمدل استانو کری دا زما غیگل را شا زنا لکن پتا سنو کرے جبر خانا امداد آغا نو کری کمی دا پارا چی تازو دل تراؤسیون امداد استا آغا دوست چی پا غریبانا میں زرخو گی دو امداد استا آغا دردی چی مانے دم آو تانے دلال دی جواب آکا یا اکلارو کا چی تا انسان نا زناوری تا شریف نا بی غیرت ہے تا دا معاشرے پلس چیم جائے زچی ہر سے مصطاف مخکم اچی کم کاروبار زکوم دا زما خپل کاروبار دی د دولت ضرورت ما ته هم دی او تا ته هم دی او دولتمند جوړېدو دپاره دې نه اسانه لاره بله یو هم نشته زه به ستا خو دلې لاره منچرې هم لاړ نه شم ته نشي کېدی زما هر نوی ښکار هم داسې وایي خو کېږم هغه ته چې زه غواړم نه نه زه چېرې هم داسې نشم کولی تا انکار په اقرار بدل کا د هغه خپله مجبوري وکړه یا زما سب چپ چاپ ته خان کمرې له ورشه دې دپاره چې ما ستا پوره قیمت وصول کړی دی دین مخکې یو خبره ونه کړې که تا ما سره زیاتي وکړه نو زه به پولیس ته خبر وکړم بلی به او نه دو خبرونه کوې او ته یم خبر ستا د بچو د قتل به وي نه نه خدای خبره زما په ماشومانو او بچو ظلم ونه کړې ته ما مړه کړه زه مرګ له تیاره یم زه ستا مرګ نه ژوند غواړم که ته خپل ماشومان بچ کول غواړې په شونډو خندا خوره د خان کمرې له ورشه نه نه زه نشم تللی ورشه زما یقین و چې ته به ضرور واپس راځې دې دپاره چې ما سره دولت دی او دولتمند چې څو وي هغه د غریب د تقدیر لیک جوړ شي راځه چې مونږ هم وده شو د کوم جرم سزا راکړې ماله ما څه قصور کړی ستا تا قصور هم کړی دی او جرم هم قصور ستا دا دی چې ته ښایسته هم یې او ځوان هم او جرم ستا دا دی چې ته غریب هم یې او بې اثر یې کوم دا ښایستوالی زما جرم دی نو بیا د دې ذمهدار هغه دی چې غریب له خو ښایست ورکولی شي خو د حفاظت طاقت نه ورکوي که دا غریبي زما جرم دی نو بیا د دې ذمهدار هغه معاشره ده چې د انسان دولت دیوال ودرولی دی دا چغې ګیلې اوښکې او فریاد ما هم دپاره نه ویلی دی ای جرم هغه څه چې موږ غواړو تر څو چې تا سره دا ښایسته او ښکلی مخ دی تا سره به هم داس هره شپه به نوی پالنګ وي هر ځل به نوی سړی وي هر شپه به نوی پالنګ وي هر ځل به نوی سړی وي سوکل ما ته چې مال کول پکار پر باندې کړو خپل هغه مخ چې زما د عزت دشمن ما ته مې کړه هغه اینه چې خلکو له به دوکه ورکوله اوس خو به ته زما لاره نه نیسې که نه تلو ته خو د زه اوس هم نه پرېږدم ځکه چې ستا دا وران مخ یو فریاد جوړ شوی دی که دا فریاد پولیس واورېدو نو څه به پې ګرفتاره شم هغه ستا لیدو تا انجام نه ویره دی بغیره تا لا خو ماړوم دی قدم چت کړی دی تویم قدم اوچتولو ته به دې زه هم پرېږدم ستا دا زوی به تر هغه وخته پورې ما سره قیدي وي که تا زما کاروباري راز چا ته د ښودلو کوشش وکړو نو زه به ستا د زوی د مرګ نه یو راز جوړ کړم نه نه دې دپاره زما زوی پرېږده زه به چا دې سونه یم ستا پاتله یې سونه وي زه د خبرې نه زیات په ضمانت باندې یقین لرم ستا دا بچی به د دې خبرې ضمانت وي چې ته به هېچا ته هېڅ سم نه وی زما زه پرېږده نور زما پکې زما را څه کوې لکو استاد کاروبار خو زموږ دی چې نکو دی دا هلک دی چېرته دې را وست دا هلک ته دې خبرې ضمانت دی چې زموږ کاروبار به چلېږي څه مطلب استاد ضروري نه ده چې د استاد هره خبره تا ته معلومه وي اوکې مارې ډوډۍ راکړه روټه په غوښتو نه په زور اخیستو سره ملاویږي که په زور اخیستی شي نو وسه هغه سړي ته روټه ده وشي کوتې مالم روټي راکړه وسه دلته د اوښکو هېڅ قیمت نشته بچی دا اوبه په خاورو کې ملاږدو دپاره وي
چلا ما روٹے والی میں پشی شکا جا شاباش جا شاباش دبا سوئے خود دیر بہادر دے شریف کورنے دی اور دی جنکو بوتلو والا ہم دی شریف و خلقو نہ خواہ غیخ کا رکھی گی اور نہ منگ پہ جند لکھی گو دے دا پارا چری ہم سوک پتا گتنو چکی جتا ہوا ہے یہ غوکا جتا ہوا ہے غوکا چری ہم نکے گی ستا انکار زمان ارادے نشی بدنا ولے بور دی دا اور دی مافی انجکشن و تولگا پکارے ہو لے کے داولش پچر چاپا خواہ کے پتوی زانا اخزیبت نہیر گی Speaking. Hello, number one speaking. Yes. Ah. The Kamzana Khabarike. Badar na. Sadhvi, badar aga ande. Lekunu maal sara. De na zulay da khushala khabar anor sake de. Be careful. Agar arawante. Hello? Hello, point number four speaking. Bahis baja hum darna bach tashi.
इतला हो गई और वी आर रेडी सर। تاسو ته تربیت اثر دی بوس تاسو په شان خو خلک د چانه چې څو غالي غته جوړ کړي زما د لاس جوړ شوی خوشاله خو وي خوشاله یو کنه په دې ځنه پوهېږم دومره ضرور پوهېږم چې دلته راتلو والا واپس چیرې هم نشي تللی خیر پرېږده دا خبرې زه تا نه د کار یو خبره ته پوس کول غواړم مخکې زما د سوال جواب راکړه وایه چې زمونږ دومره لوی کاروبار دی نو بیا تره جنکو را دنده پرېږدې ولې نه بوس کومه خبره چې پوخ سړی سوچ کولی شي هغه سوچ ته ځوانی جوش نشي کولی کم کار چې دولت ته طاقت نشي کولی هغه کار ته حسن یو پلک کولی شي دا ښایسته مخونه دولتمندو دپاره یو جال دی اعلی افسرانو دپاره رشوت او سفارش دی څه چې دې خوښه وي هغه کوه بوس خو دومره یاد وساته چې زما دې کار سره هېڅ دلچسپي نشته رزی سرا خوده روزی ترکی تماشی دا
साधन ठाकुर जी तदी खबर कवाती चितने नसटू लशपा अड़ा हुना राडुम राडुम आउ छे कल राशम नु नजरे में पाड़ी चितदी शपे कला सहारा नशी दुमर पने जेरा था दमिनी खबर मखो रोजी बले दे द पारा चत जोन सरे में मिना पैदा नशी नस्ताद जोन सरे में निष्ठा مجرم کو دا جون سر مینو کی روزی نو دا جرم نے نفرت پیدا شی پلی جون نا نفرت کول خو مکل مندی ندا زب ہوئے گم چی دا جون کم ساد دا مرگ پا یرکی تیر شروع زی ناغ دا مرگ نا خراب ہوئی زد سو کم مجبوریم تی حال نا خو آغا وقت خو کم چی با ماخ پلی کنڈی مور سرا تو شرافت پہ جون کی تیرو لو تو خڑیرہ خوش قسمت ہے روزی جتا تاک پل ٹول وقت تو نے یاد تھی او بد قسمت ہے خود زیما جتا رو سا پورے مات دا پتہ ہونے لگے دا جتا سوکیم او دچا سویما دچا سویما हर वक्त कुछ सोचना के प्रत है मोरे सोच लगो सचु रुक्षवेदी अगल तो मजा सरुक्षवेदी कला रुक्षवेदी चिकला तो पोसो कम नहुन दा जवाब राके चिच्चा लटून दे दचा इंतिजार दे आखिर अगर सोख दे कुम जयो सी समास तर को की समास लग की दता से संग खबर कवई मोरे सब मोरे मुरे تمور پسلا یو امور پوی دیشی ولی زام پوشو موری تمی آصف لالا دا پارا خفای کنا چی کارو بار لکویت تتلی دی اولا اوسا پوری ندی راغلی اسلام علیکم مور جانے اسلام علیکم زندی اوسی تسم زینا را پا مندائی یہ مور جانے زخو مندو والی نشن زخو پر اکشا کی راغلم او دا خانی نسی دا راغلی دا خانی نخو تو روزانا رازی لالا دا خو پروین دا واللہ پا ایمان ماویل کسینا دنیا دا لالا خدارا تو ہوئے لالا جو دا آسف لالا جی سے خط ماتم راغلی دے ہاں رشتے خط ہم راغلی دے او وغیرہ ہم راغلی دے دا دے خط او مور جانے دا وغیرہ زمانے دی پکار دست دے سی ماں تا خود زمان سے پکار دے دست سے کاروبار دے شپگ میں اشتے شکل میں نیلی دلے مور جانے تو شپگ میں تو خبر آتے آگا ہو دا سے کاروبار کی چی آگا کاروبار دا پارا لسکالم دن نکی دی شیفر یعنی زمان مطلب دا چھے باہر فارن فارن کنٹری کنٹری آخر آغا سکاروبار کی دمر پتا خولے گی مور جانے زب در تاو ہے انچہ آغا سکار کی غوغ رکھ دے خواکا مور جانے آغا نا واللہ کے مادر تاو ہے نو آغا راغ نو زمابا غا خونہ مات کی چیتا موتا سوری جی کہ خط اور دل گوارے نو واؤڑا وایا دادے ستا خط وگے مور جانے تا
سلام جندے اسے جندے اسے خوشحال ہے اسے زمان بچہ زبدلتا امید کی دلتا خیر خیریت کے میں امید کی تاسو پروین بہم پا خیریت کی بھی وایا تاسو دور خیر خیریت کی بلکل خیریت ہے وایا کنا ما چکم کاروبار دلتا شروع کرے دے آگے نا ہے نال ولی کلچ انسان دے انسان جون تیرولو اکوالی نو بیا غدہ کو قاتل سمگلر یا زماغو نے بدماش جوڑ شی تسو ویل ہم غوارے او پٹے ہم کرتا سی او کہتی سر دمرا مدردی پیدا شوا نو بیا واورا زماغ کنڈے موش پا ما تعلیم دیدہ پارا بولو چی مانے دیر لے سڑے جو دل وقت دل زماغ پا غارا بستا پلی دوگو مور دمرا خوشا لینا چی دا دنیا ٹول دولت تاوی پخپو کی ورالو مور زماغ خاطر محنت کولو دخل کو جوٹا لوخی وینزل روٹائی پخولی دخل کو خندہ پزانز غملا اوخ کبی روانے میں کو پجبہ ویچری گلن نوا مور میز جو رولم دور ہم وانے دم آغا مور چے پتا ہے تعلیم مکرو اولو سڑے درنا جوڑور غختل استاد بدماشی تا چے وہ گوری نو خطا کی جی بائی مور لفرے برکول اولاد دا پارا اس گران کار ندے جیلر صاحب خدے پامان پا مخا دیکھا خبر نظر Thank you.
سما یو چال راجا راجا شو سما چلنگ نور ہاں جی یو چال نور شو سما چلنگ نور جی جی شو اینڈ یو کو ہاں داس نتی دیش دیو کے دو خما سرم دی سیٹ صاحب پیدا کی خواتا تھی یقین دا خو پنزدی سیٹ صاحب جنگ او جواری تیار سجائز دی جواری چی کے نستر گی کلاو ساتا رادا نانا غیر رات اخکارت اخپل بدوم شم سویٹی تانو مخ کے کار لوبا کل غواری کٹل غوار مالا تاشنا اوکی سما چیلنج ڈبل شور نور چیلنج شو دریم میمانی دا خود ودی دریم زپختلا دری بادشایان ولی دا خود ودی دریم زین او دلتن یو سی زوڑی شی میسٹر خپل زان یا دا دولت او کز تا هم زان سر بوزم نو تا دا ویر چپ چپ دلتن لار شا کنی تا مڑے اسے تو اللہ بدل تب بل سکرا دی یقین دن رازن چار چا تیرا اکرا تا پا مڑی با هم مچان بنگی گی دا بنگی گی ماویل تا دا کلپ مالک ہے کدا منی یہ سن لگول والا خبردار کچا سب طرف تاو قتل زبط تا پا گولی اولی پن سلو تاو آیا کی اسنا دی خدا کی اکتل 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 ما اکتل زبائی Thank you.
دواړه سیزونه وړم، ژوندم او مانم، او که ضرورت نه شو نو دریم شی به مړم، او هغه به ته سویټي. څلور سیزن به وړم، هغه به ته سوکي. بہادر سڑے نہ خوب مر گم یری کی مورے آخو یو دیر بہادر سڑے ہو سو کے پدخا درغلم درغلم کنا. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. سو چل دے سو کے تاسو ان حبیبی حیی حیی حبیبی کتابن کتابی نار نیا سو مطلب ہے مورے ہے نہ ہو منگ نہ کلیانیو اور نہ ہو بلیک اینڈ وائٹ جیبیو بلکہ انسان بچیو. سر السلام علیکم. سر آصفہ مورے آصفہ زمان بچی زمان دستر کو تورا زمان سر کو بدی جامو ستا سو آڈولا تو جندلے بس مورے سنگا چی ملکی آگا سی جاما داس ستاسو زوی دی یعنی ستاسو سترگو نول ستاسو آسمو داری ستاسو نسواری خطکی ادوانی خودے خبر شرس خبست خبستا زی ناسی تم پیگت ہوکا نا بچیا بچیا مورے تم کے شیطان پتا دتشتا کرش پک میشتے پس راگا لے دے تو تو پر جدائی کیا یہ لازہ پر ماں قیامت ہو زمان مر لازہ تدا وقتل چی والو زمان تا اس تزان لو رسو والو زی آسف خانہ تدا سڑی زوی دا مرگی بچے خونے چی پاوا کے برا شی آسیم جیل نا تقصید سے آسان خبر نا دکنا مورے جیل نا بود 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 میخ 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 بود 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 میخ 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 آو موری جانی تھی کوئی جیل و پردیس کی فرق تھی. ہاں بچیا بچیا آخر تاسے کم کاروبار دے چکویت کی کے دیشی تلتا نا کاروبار کاروبار کوئی سیاسی تلن غواری موری کاروبارم خاص لدے اور زیم مرلا سپنی مشن بچیا موتو واگا نا جو ایکسپورٹ ایکسپورٹ کار کو مطلب دا چاہ خواہ مال دیکھوا آو خواہ مال دیکھوا آہو موری مونگ دا امپورٹ ایکسپورٹ کرتا ہوں داغا دا ایمال دیکھو دا دیکھو امال لرتا ہوں زیاد تر داغا دا ایمال دلتا آہو موری دا آئی سڑکوں نے دمرا لول لی دیو دمرا خشتا دی لکھا شیشی پیتا دی مور جانے داخل شیب ام تار پا سلگ گارا دی دروخ ماں آیا اس تا کوئی تا زن سلور دو دل تیرے ایما آل تا ہو اچت اچت دیوالوں نے علاوہ آو دا بارکوں نے علاوہ نو ریس نشتا بارکوں ہاں موری داغا دے اٹھلو تخلق بیری کی بیری ہاں مور جانے انا بیرون کبیرا یعنی چھے لو ہوتل ہوتل بگ حالا کالتا کسا سے مشہور ہوئی غرق شو مشہور مشہور مورا منگا دوڑا لتا دیر مشہور ہو اللہ و بللہ ہاں موری داغا دے الو مطر پلا وخ دھاس دیر مشہور دی تاسی زنا خو دلتم شتا ہاں التا خوزی کنا خو داغی وجہ پا مشہوریت التا کے بیل دے اور دلتا بیل دے مثلاً چی دا دا پانک سان کے کم دنو دا گلدانونو کے لگی پا میزنو من ایک دی اور گوپی گل کے کم دے دا خزی پا اور بل لگئی اور آلوگان آلو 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 ہاں آلو چی کم دے وہاں کرکٹ کئی کرکٹ بائی چاس اور مطر دانو تر تصویر جوڑی گی کٹی پیٹی کٹی پیٹی کٹی پیٹی کٹی پیٹی شرکت تمانا بیوکو فاگونا جوڑے مورے کوشش کرو بکواس نو گوا ہاں مورے ما تاسو پارا دیر خخ سیزو نا روڑی دیا خواہ پروین چرتا دا بچی آغا خفل مرگر کرتا لی دا اس دے لارشم اس نا پروین دا خود ما تا گستر گتا دا پڑا کم ندی کتا لی سار دیر دیر شو زفر تا چا ما سر ہے پروین نا دا دنیا ٹول کائنات بزے والاری بیاتا تا دا وقت احساس سنگو شو زجینیم کنا یو پختان جینی پروین دا سنش کی دا چیتا ہمیش دا پارا زمان مخ کے ناستا ہے اور دا وقت در تاڑو احساسو نشی تانا بغیر تیرا شوی ہرا گڑے ما دا پارا قیامت دے زفر ولی زمان دا سی یوزے کی دل سخنخ کاری تا زمان موسر خبر ہوکا گنا سو مطلب مینا زد دا سر کم ولی دل ستا موسر ہوکم زفر خا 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 پکے گم ہماری گور زمان نم ستا کور تخ پل ڈیڈی سر دا سم زمان رو روم کوئی اتنا رات لو والا دے ستا ڈیڈی سر چلی دلو شی نو ہاں سب اٹک شی خیو شرط ہے لگرانی سے شکلی داد پروین او داد تاسو یا بچیا مور تا پارا خطور نلو یا توفہ داغل زیوی چی تراغلی نو مادا پر حد زدی لالا پروین زد آسر خبری نکوم حغم لا سرور وی چی خور نشپگ اسپگ میاشی لرے وی موری تام لالا سر جنگ کری دیکنا نا بچیا اولاد چی مخام خراشی نو اس میں شوالی کے دے
دارا تو چې تاسو پورې وکم دی زه څه څه دې لګوري دي چې کنه څوک دروغ وایي نو دا اصل انسان نه چیلې جوړ شي چیلې جوړ شي لالا اصل کې زه خپلې مرګرې کړه تلې وم موږ یو بل نه جدا یو ساعت هم نشو پاتې کېدی او چې تا وعده وشي نو بیا به څه کې دھوم دھام سر کو موری ہاں اس چتر آگے دا فرض پرشی نو خبوی دا غم تے چی خلق ورتا خوشحالی وی مور جانے دا داد بندو پاس ہمونگا پخپل ہو خوالک باور لاتا گوری آو ولی تاسو ولی نو گوری گورا کنا مور جانے زمان پنجن گرو با زمان پشان دے لفنگان بای او کنزو ماما تے گنگا پان بای او کنزو ماما تے بدماشان بای تاسو گلے گی تو بای زمان سخولی دا بکواس ہوئی لگیا دے سکتا جی مونگا خو خور لری دے گی وادا کول نگوائی بل بیلی ہم دے خار کے بھی وادا کم زمون خور زمون نہ بلم شی نمون سر بھی موری تو دل تو من مخلص ہویا زخمی سرا تو زخم پتا سوار پلور سی دوشی Thank you.
دیٹس آل واپس غواړې سر جی او د دوکې بازا سزا ورکول غواړم دوکه بازو ته به سزا ورکړی شي او ستا لوټ شوی مال به هم واپس راشي دیٹس آل هو سر د دې کار پیا څه چې ته وایې واپس کېدو والا مال کې 50-50 ما ته منظوره ده ٹھیک ده زه اوس به در ولېږم دیٹس آل تھینک یو پروین په لیدو ما ته ړومبي ځل دا احساس وشو چې زه د یو ځوانې خور ورور یم آصفه د هغې ځوانې خور یو نه دوه وروڼه دي ښه غوندې رشته ورله وګورو او واده به وکړو زما خور او هغې دپاره ښه غوندې رشته ناممکنه ده دا څه خبره کوې څومره لوی چې داج به جوړ کړې دومره غټ رشته به میلاو شي ولې دومره لوی داج به راځي چېرته نه کیفي مارکیټ نه څه مطلب مطلب مې دا دی تر څو چې ستا طرف موجود دی او د دې ښار موزد جوارګر جوارېله به راځي او مونږ به سم حلالو او د پیسې کمې به نه خبره خو دې ټیک ته جانی ما چېرې ژوند کې غلط خبره کړې ده زما خیال دی چې مونږ نن نه د داج تیاریانې شروع کړو نن ولې اوس او په دې وخت هنز اپ ته زه د دولت نه زیات قیمتي ژوند یې ښایسته جینه او دا دولت چېرې خالي لاس واپس نه یم تللی دا زما اصول دی دا خبره که چا سړي سره کړې وه نو پته به درته لګېدلې وه د سړي سره خبره زه په ژبه نه د تماچې په خوله کوم داته زیاتي کښې زه ستا سره رعایت کوم کنه ما به ستا نه هر څه وړي وو کوم چې تا جمع کړي دي مه هېروه ته دې وخت هلته ولاړ چېرته چې سر زما حکم منلې کي د دې وخت کښې هغه چا سره خبرې کوې هیڅ چرې د چا حکم نه دی منلی ودرېږه که بچ کېدل غواړې نو ټول لوټ کړی مال په دې بیک کښې واچوه ښایسته جینې سوچ څه کلې دی د ده مطالبه پوره کړه زر کړه زر کړه Thank you. څوک یې ته څه چې ته دلته څله راغلې څه چې ته کولو ته راغلې پوه شوم غلې ته غل د غلو نه یې خلم زه په دې پوهېږې چې د چا په مخ کښې ولاړې ته زما کار پورې مطلب د نوم سره نه لانګ مین یس دا نیلا سنده خو حلال کړه زه درته وایم لاره پرېږې ده یعنې په دې طوفان کښې به ته خسڼې په شان ورک شي خسڼې نه غر وایه او غرونه خپلې لار نه پرېږدي د طوفانونو مخ په بله وایې یاد وساته چې څوک ما سره ډغره وایي د هغه وجود فنا شي څوک چې ما سره ډغره وایي د هغه وجود سره د هغه نوم هم فنا کړی شي څوک چې مونږ سره خلایه شي د هغې نه به نوم څه پاتې بیړي دا خبره ده بیا دا پروت دی دولت که په مونږ دواړو کښې چا وګټله به بیا هغه ویشي Thank you.
راشي تاخذوا لي بوستلا تاخذوا من الزمن كذا بوليس غريفتارا كما نستا قرض بچنگا دا کوم کوم دا خبر را نبیا دا یر هم زان سر یو سا کم مونگ چر یو بلتا دوارا مخاموک شو نمونگ دوارا کم یو بچ کی دی سشواقا بدماش دا آقا بدماش دلتا لوٹکولو لے آگلو جینا انسپیکٹر صاحب دای خود زمونگ زان بچ کردی دی لوٹکولو والا خود تختی دلی دی زد خیر استا سهم کار پیدا شو دے والے بچ کو شادیا دیکھو بدماش دے دا بدماش دے او تو دلتا دے معشومان نو فٹبال دے دا سب پرتی کے زد پرتی کو ما او تو سندری ہوئے اے دا تاش بودے نیمی وگنو پرانی گا وورا چکل اچات سرا آغا اوشی نو پا پولیس گرفتارے ما پا خپل پا زلفو کے گرفتار کے آغا سنگا چی زفستا پا زیر زلفو کے انختیم بیگم جانی خوز پولیس نہ بچ کرم کو جڑتا تا پتہ نشتا زما را کول تر اگرم کم چا گو کل زخ صرف دم را پویم چا غ لٹ کول لرا غلیو ات دا ہر سمالی کے داس ہوئے دزرا خبرہ میں پخلا راغلا میرا کے گل نہ خوری کی شازیا کچھ پین کو خوری تے شی پشتیا سوچو گا دا فیصلہ دا سوچنا دا دزرا دا اور دزرا فیصلہ یو زل کی گی شازیا تہیس بے سہارا سر دشمنی پر بیا غشتی کما مزا چھ دغه پر دشمنی کیدا دچا پر دوستی کی نشتا ہا ډیر خطرناک سړی دی مجرم پولیس نے تخت دلے آگا دل تو خنے راگ لے مجرم جی ہاں آگا زخمی ہم دے اوپا گولے لگے دلے دے خدا بھی نہ سنگا دا بھی نہ تا تا زمان بھی نہ دا تا سن بھی نہ ہاں زمان بھی نہ تا یو مور بھی نہ چې د اولاد په رګونو کې وینو په یې تېنه جوړې شي او چې په ځمکه توی شي نو ځمکه سره کړي په تکلیف ته معافي غواړم هېڅ خبره نه ده تاسو خپل فرض پوره کړی دی او ما خپل مهرباني ژوندې اوسئ ما ورله دوای هم لګولې ده اور دعا میں کرے دا انشاءاللہ دے بزر پکشی موری دم را پتہ خو لگی چدا سوک بھی دے حضر نبی جنم دوری ہو تم را ضرور ویلشن کدا خپل نبی تو پردی ہم نبی ولی موری چاہر سڑی لدا سکھ کور کے پناور کور ہم نبی پکا رپوئی گم دوری ہو دے تکور حسین نشم او که پولیس دلتا دے پسی بیا راغلو نو بیا بس کی گی پولیس پر مونگ کرو لے رازی مونگ سا مجرمہ سما دشمنو مونگ کرا تا
ستا دشمن او مورے مونږ د یو بل دشمنان یو د سر دشمنان دی مخرور دی او مجرم ته تعلیم یافته یو شریف بیا شرافت او جرم کې دشمنی څنګه پیدا شوه ما سره دې خبرې جواب نشته تمرا واورا چې ما د دې وجلو قسم کړی دی نو بیا ته واورا ما د دې حفاظت لغز کړی دی مورے ته په دې وخت یوې مور پنا کې دی آصف او د مور پنا نه ته خو څه مرګ هم نشي مړ کولی د مور مینه زما د ارادو په لار کې دیوال مو جوړه مورې نو بیا ته مور په مور پېږده آصفه موږ څنګه ته مو جوړوه که ستا قدم د دشمنۍ په نیت تیچل شو د تا نو زه به د دې حفاظت کې تا ته مخامخ ودرېږم ولې دا مجرم دی مورې جرم خو ته هم کول غواړې که نه زه انتقام اخیستل غواړم شریف خلک ته معاف کول خوښ کاري دا دې سره نشي کېدی نو بیا تر څو چې دی دلته دی ته دلته نه لاړ شه دې د پاره چې ته د دې دشمن یې او زه حفاظت کوم لاړ شه آصفه تا شکر د خدایه تا زما شرم ساتلو تا مې لاله خفه کړو دا دې خونه کړل مورې پتن چې زخمونه اوس غملی شي نو روح زخمي کېدونه بچ پاتې شي خفه شوي خو به پخلا شي هو که شریف مجرم جوړ شي نو بیا میندې ټول عمر په ویل اخته شي خزانه یو بے بہا ہی ردا رستو ما ایو خبر ادا تا سخپل ماتا تملے تلک حکم کئی چھے مونگ دے زیادت میں تنگ گئی دیٹ سال دیٹ سال
کتا پریشانی ہیرو لے نشے ویلے نشے نوبیا دے کے واچو اس کا صفا نشا جی شراب نہ داغ ویس کول غوار سندرے نہ زدا غدا مر پیغام ہوئے دل غوار ڈانس نہ زدا غ مر وجد پوینو کی سوزلی پی غوار آصفا دشمن زمازت دشا جیا اور تر سو پوری چی زمازت دیوی پورا شوئے زما ہر ساب زما پا مرے جن خطیوی ولی تبا ہاں گورے کمتے کہ دیشی حقا چرت دا سی زائی کی پٹوی چی طرح سی دی ہم نشے زبا غلقا دا مرک پشاند لٹو او دا مرگ نہ نسوک پٹے دیشی او نچسو یا چون دا مرگ پا دی لوبا کی شازیہ تاکر سنگ پسند آسف ولی شازیہ تی او خزے او خزے اس نشی کولے خزا حسا کولے شی کہ خزا غواری نو دا سڑی تقدیر بدلو لے شی شازیہ تا دا خزے پلاس کے گلو نہ لیدلے دی انگار نہ دا زلف توری ورزی لیدلے دی رسا کے پت اندر نہ تا قسم آسف خزے دسترگو نواتے یوخ کے تسڑی پلاس جو شوی ایٹم بم نزیاد خطرناک تھا تو ویر سواری دا تیم بم وینی تا دے سر سکی دے سر با ہم آگے کی گی سچی تا خواری تدے یو غرز بستا دشمن ختم آغا سنگا دا ٹاور بلڈنگ کمرہ نمبر 228 کے ایڈجسٹ کا اپٹی کا نور کار با پخبل ہوشی دوستا سو دا احسان بدل سنگ پورا کو موری مورم راتوے اور دا احسان خبر امکے معلومی کی دا سے تو دخپل مو ندیر لرے اسے گی ما تا خدا پتہ نشتے چو مور سے توائی کلا نچے خبر بد پوشوئے ما ما خپل مور ندلی دلی مور دے نیلی دلی ہو دا مور دواتا سر ضرور تا سکا چی دم رخ درو تر منزو تو جن دے کر دے ما تا نند آئے ساسو شو تو مور ستا پشانوی نبیا دے رخوی واخلا بچے دا پیوز کا دا مور دعا گانے بدا سروی وی مور سرا دعا نے لوا نور سوی دا واخلا بولی دا سوی دا دے پیوز کی مدد کمی جتا سکی دی دی سچے گانے خدا کیے دا تو زی پشانت راغلے اور دا غیر پشانت زی بلے دم را یاد ساتا تو دنیا تو اور سرک بزن کر آئی ازے کے تو مور دنی میں کمت دے نشی جوڑے تھے نو بیا دے امور بمہ وانے کرت پاتے شا کہ جو اندے پاتے شما نو ضرور بے پورا کوما تخرے پاما تخرے پاما بدر ویلی دی چی چا تبایا ما او فوراں دینجر روٹ تراشا دینجر روٹ خوال تا خوچر تسپتال نشتا اپو بحث کی وقت زایا ما کوا حلتنا بتا بدر سرا ملاوشی خدا زودا رکھنا خود تا بچرتا ہے سکس مائلیج سٹون سرا بستا انتظار کو لیشی اوکے Thank you.
ژوند غواړې نو زما ګاډي کې کښېنه. څوکه او ما سره لږو سره نه ډېرو سره تا دوکه کړې دي. که نن تا سره وشو نو څه فرق پرېوځي د زړګي سره؟ زړګیه ته جوړې ما نه پېژنې. تا هم جوړ ما نه پېژنې. زه مخکې ښه درته ویم. مخکې را ته دا ووایه چې ته بدر څله د ټاور بلډینګ ته را غواړې. یارېږم زما تلو پولیس سره نه دی چې هغه به ګرفتار کړم. نه دی پولیس سره ستا تعلق. ته بدر دشمنان سره خو دی سوال دې وخت بدر نه ستا د ژوند دی او ژوند انسان ته هم یو ځل ملاوېږي. وایا څه غواړې، ژوند او که مرګ؟ آخر ته داسې ولیکې د دې جواب ته راتلو والا وخت درکړي. خبرې وکړه، ګنې د دې تماشې یوه ګولې به ستا د هر سوال جواب جوړ شي. روزي، روزي، هلو هلو بده، سما ژوند ډېر په خطره کښې دی. ها څه دې وویل؟ ستا ژوند په خطره کښې دی؟ خو دا څنګه؟ د ټاور بلډینګ روم نمبر 228 ته فون را ورسېږه. هلو هلو روزي، روزي، ټاور بلډینګ کمره نمبر 228. یس، آئی ایم ریڈی. اوکے روزي ډیر، اوس به بدر دلته را رسېدو والا به یې او زموږ قرض به هم پوره شي. تازه د دې لپاره راغوښتې. اوکې باس. زر تاسې کوم هغه خبره ده چې زما نه هم پټې؟ د دشمن د مرګ خبر چې را شي نو بیا به پخپله پوه شي.
شنو دشمن نے گزار نہ بچ شما لیکن دشمن زمانہ گزار نہ نشی بچ کے دے زمانی نے سلامت ادا خود دشمن بخبر میں نسرا تفن پروت زڑ گیا روزی آت تر سو پوری چی دشمن جن دے دے دشمنی با جن دے اس خود زمانہ دعا دا چی دا دشمن پخپا کے دے زغیم لار نشی اغتار زخم زمانہ لاسو لگی خوف خطرو سر لوبے کول زما عادت تے زما جوڑے دل غواڑے نو ما پسے درات لو کوشش کوا مخکے نا تنی مندلے نتاور کول نہ غواڑا ماسے سما زرخ پل سینے کے کی داو ما پسے راضی تو نمر بتا سر تیر کا تا تبیا ما سر وعدو کا آتے چتا سر مرک سما فرض جوشی زغم دا غواڑا ترسو پورے زما دا خور ذمہ داری پما دا سدا خوشحالی خوبون خو کتیشم تابے تابیر نہ آصفہ شرزیہ تا پا وفا زما یقین دے زفر ولی پا ذرس ہوکم چی ہر ٹوپے دا یری آواز جو شوی دے تا فکر مکوا پروین زبا منن ما خام پل ریڈی سرستا سو کور تا شم اس خو خوشحال شم خوشحال خو بہا غوشم ستا ڈیڈی زبن کور تا راشم راضی با ولینا زبان نماغی تا صفا صفا ویم جزو پروین سر امین آم واسا داغینا بغیر نشم پاتے کی دے داتا سنگ خبرہ کے او ماہ غاسا چتا آرے تلوارے زفرہ چر تستا دیڑی انکار ہو نکلی دا سنشم تا داغی ایک گئے ہوزوئے آگوی زمان خبر نشی خورزولے آگوی ماہ سر دیر امینہ کئی یقین ہوکم سنن بتا خپل دیڑی سر بے ضرور رازی دا خپل امینی پشان یقین ہوکا پروین نن بتا پاکی کت کی زمان جوڑا شے پروین دادا زما لوت پروین السلام علیکم جون دیو سی ماشاءاللہ ماشاءاللہ دبد نظر نلری زما د زین انتخاب
باقی ډیر خدي خبر اصل کې دا ده چې ظفر زما یو زوی هغه ستاسو دومره تعریف کو دومره تعریف کو چې زه څه ویلی نه شم د هغې د خوشحالۍ دپاره زه سوالي جوړ ستاسو ورته راغلم تاسو زموږ خوشنصیبي ده ورور جان چې ستاسو غوندې لوی سړی موږ غریبانانو کره راغلو که شخصیت مطلب دولت دی نو زما نږدې دولت هېڅ شی نه دی ټولو نه لوی دولت خاصو کې موجود دی تاسو خیالات خو ډېر نیکو پاک دی دې مطلب دا شو چې خبره پخه شوه زه جنګ کله وړم دادی ته څه ضرور جانه زه د کاروبار په سلسله کې اکثر بار ملک ته ځم چینګور مې راشي نو زړه مې به پکه لاړ شي بس دومره خبره ده زما زوی کویت کې کاروبار کوي نن سبا هغه کور ته راغلی دی چې راشي نو نو بیا که خیر نیټه به زر کېدو که چېرې زما انتظار یې مورې نو زه راغلم ته تا دې زما زوی اسف پېژنګلو ته ضرورت نشته تا زنا ټول خار ډېر ښه پېژني دا زه پوهلی شم څوک چې مې پوهولو هغه ډېر ښه پوه شو تاسو ویل څه غواړئ همدغه چې ستا زوی اسف د ښار مشهور بدماش دی ښه تا تاسو څه وایي تاسو په غلطیو جوړ تاسو د یو شریف مور په شریف زوی الزام لګوئ دا الزام نه حقیقت دی او دې خبرې لوی ثبوت تا د زوی چپه خوله او ښکته سر دی تپوس وکړه خپل زوی نه تا د ښار مشهور بدماش نه دی او دا څونه له جیل ته نه دی تللی نه تاسو نه شي کېدی زما غېږه کې لوبېدل بدماش نه شي کېدی که دا سب خونې زوی بدماش جوړېدی شي نو بیا میندې به په زامنو نه عید بهر پرېږدي اسفا اسفا وایه چې سیف صاحب دروغ وي دا الزام دی ته بدماش نه یې څه چې زه اورم تا ته روغ دی ویې ولیم بچیا دا رښتیا دي مورې خو دروغ دا هم دی چې دا زمانه لوی بدماش دی غل دی سمګلر دی زموږ غوندې خلکو سرپرستي هم دی کوي مورې یو خبره تم واوره سیټه تا زما د مور ارمانونه خو لټ کړ اوس که زما د خور خوشحالي لټ کړو کوشش ته وکړو زه به تا قلم معاف نه کړم تا په ما دړکې کې دړکې نه تا ته د یو خور رور خواست دی که تا چېرې د دې رښتې نه انکار وکړو نو دا رور به ته بدماشي مخوي تا ته پته ده چې دا صرف بدماشي څه ده زه ډېر ښه پېژنم ولې جوړې ته نه پوهېږې چې د بدماش خور قلم د چا انګور نه شي جوړېدې هغه لوټ کېدی شي هرڅېدی شي یوه جوړېدی شي چمشه سیر صاحب د دې دپاره چمشه درته ویم زما ځانې لور پسې ونه وې زه د بدماش ذمت په ځان پوه ملی شم بلې د ماشینې لور ذلت نه تا زما ماشینې لور ته کنځلې کړې دي نن دا کنځل ما تا ته کړې دي سبا چې دنیا ته معلومه شي هغه به تاته کنځل کوي بیا به ته څه کوې ما ته دا رښته منظوره نه ده مورې خبردار چې ما ته لور ونه وې ته یو بدماش یې او انسان خپل پردو رښته ما ته کینو بدماش جوړېږي ته د خور د مور د خوشحالۍ قاتل یې زما خبره خو ستا یو خبره اورېدل نه غواړم زه ستا د خولې نه د مور د مقدس نوم اورېدل نه غواړم تا دومره سوچ نه کړه تا مور محنت نه شپه ته کړه تا نه یو ښه انسان جوړول غوښتل یو لوی انسان جوړول غوښتل مورې او ته بدماش جوړ شوې زه د یو بدماش وجود خپل کور کې نه شم زغملی زما خبره خو ته یو خبره د کور نه مورې زما خبره خو ته بدماش زما د کور نه اوس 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 زما د کور نه مورې سبا د خوخي چې دومره خیر ده سره به انکار دی ولې کړم انکار مې دی لکړې یو چې د بدباش خور زما انګور جوړه شوه نو شریف خلق زما جلد پدار کړی هم تا خو زما ډډی کتا ثابت شو چې ته د سمګلر زم نو خلق به زما جون تیرول ګان کی سبا سو ساته ته مخ خودل قابل پاتې نشم چرم خو هغه کوي چې دا چار ارمان نه نه پوره کیږي پوښي زما هر یو ارمان پوره کیږي نو بیا ماته د مجرم جوړېدو څه ضرورت دی ارمان چې زیاتېږي نو هوس جوړ شي اوس ته انسان نه مجرم جوړ کی ناز دفرا
دا ناممکن ادا دا سے نقل شوی دی اور نبا کل کیگی کتا سیوشو نو سبہر رشتہ پوین رنگ مو قانون تباہ والا کم آغا وقت بنت زما پلار یو نظر ستازے شریف انسان فقط جو شکل بھی او دا پتماش در گن شکل نہ بھی ہلو یس دس شرافت خبریں کو خا خا در زما ٹھیک دا انتظار کو مستاڑو پتہ نہیں کسے تھا آسا پا یو کار را پیخ شو کولی ضروری ہو تیلا نا وقت شو تینا بلوے کار سکے دے شیدے لکونو مال بارڈر طرف سے دلے دے نو انتظار دے سشی دے دین دین دا فیصلے دے دیٹ سال یو مین ففٹی ففٹی خودے زل دیتے آپ تیر ضرورت دے ولی چھے پولیس سختہ سرا ناکہ بندی کرے گا بازار کا شیطان کما سنگا ملے خریدارا تو بواخ نے وفا سنگا دخائے اس پدی بازار کی عاشقاں دی زما سنگا تو ملے خریدارا تو بواخ نے وفا سنگا جبر خان سر نور ڈیر سڑتا دے
خبر ده سړو نه ده د ادبار د روزي اخر دا به تر څو پورې کېږي ته به تر څو پورې د جرم په لار روانې زه سوچ کوم که په تاسو وشو نو ته به څه کوم په ما دې یقین نشته په تا خو شته ولې تا سره تېرېدلو والا حالاتو باندې مې یقین نشته حالات خو بدلېدلی شي که نه ها که مونږ یورپ ته لاړ شو نو حالات به پخپله بدل شي ټیک ده زه به نن د باس سره خبره وکړم د واده نه پس به زه یورپ ته لاړ شم باس واده کول او یورپ ته تلو دپاره د دولت ضرورت دی او دولت نه تا سره شته او نه ما سره جن که په سکون تېرول غواړې نو ته مخکې دومره دولت جمع کړه چې یورپ ته په رسېدو ته بیا جرم نه کړه شي نو بیا ما ته څه کول پکار دي د سید شرافت مال بارډر ته رسېدلی دی که هغه مال ته دلته پور رسولو کې کامیاب شي نو تا ته به ستا د ضرورت نه زیات دولت میلاوېدی شي تلل کله دي نن بلکې اوس او دا ځل بایر نه بای ټرین به مال راوړې ځکه چې بایر ستا شناخت شوی دی ته به د ټرین په آخري ډبه کې کینې هر څنګه چې زه به دا کار ضرور کوم ژوند په نوې لار را روانو دپاره یو جرم بل صحیح
ಮುರ್ಜಾನೆ ಆಗ ಹತ್ತು ಪೊಲೀಸ್ ಗಿರಫ್ತಾರ ಕಡಿದೆ ತಾತ ಸವಿ ಮೋರಿ ಮೋರಿ ಸವಾಲಿದಂತ ಆಫೀಸ್ ನಲ್ಲೇ ಪೊಲೀಸ್ ನಿವಲಿದೆ ಪೊಲೀಸ್ ಜಮಾಜೆ ಸ್ಟಾರೋರ್ನ ಯೋ ಮುಜ್ರಿಮಿ ಗಿರಫ್ತಾರ ಕಳೆದೆ ನಮಂಗ ಸರಿ ತಾಲೂಕಿ ತೇಸರಿಸಿದೆ ಅಂತ ಸಬ ಪಕ್ಕಲ ಥಾನೆದಾರ ವರ್ಷಂ ಮಿನ್ನತ್ ಪವರ್ತ ಹುಕಂ ಪಕ್ಬೋ ಪವರ್ತ ಪ್ರಯೋಜನ ಚಿಜಮಾನಲ ಪ್ರಿಗ್ದೆ ಒಂದ್ರೆಗ ಬರ್ವಿನ್ ಚಾತ ಚಿಜ ಪಲ್ ಜೇನು ಆಗತವ ಸಂಗವೆ ಮೋರ್ಜಾನೆ ಅತ್ತ ಮಾಡ ಚಿ ಬದಮಾಶೇನ ಜಮಾನ ಸತ್ತೆ ಕಾಗಜ ಮಾ ಜೇನು ವಿ ಜದಯ್ಯ ಬದಮಾಶ ತಪಾರದ ಜನ್ ದ್ವಾನ್ ನಕು ಗಂಗೋ ರಂಗು ದಾಸದಲ್ತ ಒಂದೊಂದು ಮರದ ಪ್ಲೇನರ್ ಆವಿಸ್ತಾ ಇದೆ ಒಲೆ ತಾತ ಹೋದವು ಮರ ಕೆತ್ ಸದಾಶಿರುವ ಜೇಲ್ನರ ತಾಕ್ತಿದ್ದಲೇ ಸಿಂಗೆ ಇರಾದೆ ಮಜಬೂತ ಉಸ್ತಾದ್ ನೋದ ಜೇಲ್ ದಿವಾಲು ದರೆ ವರೆಸಿ ಶಬ್ಬಾಶ್ ಜಮಾ ದೋಸ್ತಾನೋ ಶಬ್ಬಾಶ್ ರಾಶ ಜಮಾ ಸಿನೇ ಸರೋಲಗೆ ನಂಡೇರ್ ಪ್ರಮುಖರ ಅಗಲಿಯೇ ನಂದವತ್ತುಂದೆ ನಶೀಮ್ ದಿ ತಮಾಶೀಮ್ ದಿ ಏನ ಪ್ರತೀಕ ನೋ ಡೀಲ್ ದ ಖಬರೇ Thank you.
تاسو کار حاضر دی. انتظار ختم شو. دا زمونږ د دوست شرافت علي عزت هم دی او زمونږ د دشمن اسف عزت هم. نن به دا څادر رنګلو ګنګو تاخ تاخ کړي. راځئ دوستانو. پروین نه تا خو د پروین مور ده. د مور په ژوند کښې د هغې لور چا اوچته کړه. په هغه ورځ به ټولې میندې مړې شي. ته ته لا تاسو ژوندی؟ هو زه هم ژوندی یم او ما سره هغه شرافت هم ژوندی دی چې تا کله داغدار کولو کوشش کړی و. زه هم باقي یم او د هغې کیسې انجام هم باقي دی کوم چې زما د کور د تباهۍ نه شروع شوی. نو بیا دا قصه به د هغه ځای نه شروع کېږي چېرته چې ما پیښې وه. په کومه لاره چې چېرې تا د قدم خو نه انکار کړی و نن به په هغه لاره تا سره ستا لور هم روانېږي. د دې نه مخکې یو لس هم نه وی چې کوم مور نن نه شل کاله وړاندې په هیره کښې پټ شوی و کله د لمبې په شان ستا وجود هیره هیره نه کړي. هره ډیوه د مړه کېدو نه مخکې هم داسې پړه کېږي او بیا په خپله لوګې شي. د لوګي ورځې که تر اسمانه خورې شي خو د لمر نړۍ نه شي راړولې. ته که مور د ځېنه ډېر لرې وساتې چې کله د مور اواز وي واورې نو ضرور به را ورسېږي. لرې تلو والا خلک چرې هم واپس نه راځي شمین. ای که چې ستا هم څوک زور دسان میندې زامن نه هېرې ما ته هم لټولې او خپل ځېن ته چې مې ولیدې نو زوی به م وینم او چې کله زامن میلاو شي نو قیامت به راشي. قیامت خو زما د تندي د کرښې نه شروع کېږي. شل کاله پس که ته د یو مجبوره کونډې نه د ځوانانو بچو مور جوړه شوې زه هم د یو ضرورتمند تاجر نه خود مختار بس جوړ شوم. اوس زما یوه اشاره ژوند په مرګ بدلولی شي. مرګ که د انسان په لاس دی نو بیا به مرګ له مرګې راغلی و. ته د ظلم انتها وکړه. زه به خدای ته آواز وکړم که خدای ته منظوره وه نو زه به ستا د هر ظلم انتقام اخلم. کمې کمې خبرې انتقام به اخلې د خپل خاوند د مرګ د خپل توهین که د بدر په تختولو باندې او که د هغه د مجرم جوړولو باندې. تا دلته په را تختولو باندې که د اسف په جیل استولو باندې. تاریخ خپل زوی ته آواز وکړه خپل خدای ته چې نن تا زما د انتقام نه بچ شي. ودرېږه جابر خانه. بدره ته جابر خانه یو قدم هم را مخکې نه کړې. اسفه ته د مور دوه زامن وایه. انتقام وایه. خپل مرګ وایه. د مرګ صرف تا نوم اورېدلی دی تا هغه مخکې نه دی لیدلی. تا جرمونه او ظلمونه دومره ډېر دي جابر خانه چې دې لپاره د مرګ سزا هم کمه ده. رنګو رنګو دویم نوم ماتې.
تباشه ده دتلونه مخکی یو ځل موږ سینې سره ولګوا نه جرم په لاره تلو والا زما ځین شي کېده ته زما ځینه مجرمې که دا خبره ده موږ بلاړ شو که زړه مجبوره کړې موږ ته آواز راکړه واپس پر راشو راځه ودرېږې استاد دواړه چېرته هم نشي تللی تا د مور فیصله ګڼې که ته تقدیر حکم اوس قانون چې سم فیصله وکړي مور سره به دا فیصله زامن هم قبلې دا نشي کېدی مورې موږ ځان پولیس ته هېڅ چېرې پاوالې کولی نشو دا فیصله منوله زه انکار کوم مورې دا نشي کېدی مورې ته د قانون زنځیر نه خو ماتولی شي او ته د جیل دیوالونه ټوپ والی شي بلې د مور دا مقدس څادر چې ستاسو په لاره دیوال جوړ شوی دی اوریدی ته نشي ګورې سلا که همت وي درکې ورکې دې څادر ته لته او لاړ شي دلته نه دو کوشش مکو په ګولای به مولم اوس دوی نشي تښتېدی د دوی په لاسونو کښې د قانون زنځیرونه نه د مور د احترام نه ځای پروت دی کم چې نه کله مات شوی دی او نه کله پرانیسته شوی دی د مور عزبت ته سلام وکړئ استي صاحب که د هر یو مور په سینه کښې داسې زړه وي نو د هغې یو زړه یې مجرم نشي جوړېدی ودرېږه دې څادر له لاس مه راوسپکټره داسې نه چې دا د قانون زنځیرونه جوړ شي او د قانون زنځیر ماتول زموږ عادت دی مور اوس تاسو خپل فرض پوره کړئ تر څو پورې چې دا لاسونه په دې څادر تړلي دا عدالت نواب دی تر پانسۍ تختې پورې موږ داسې سر ټیټ روان یو مورجان اصف او بدر مجرم خو دي خو هغې چې کوم مجرمان ختم کړي دي هغې دپاره حکومت انعام مقرر کړی دی زه به عدالت ته خواست کوم چې د دې نام په بدل کې دوی معاف کړي